قسم په الله کله نه چې جیل ته راغلی یم داسې یوه شپه نه ده راغلې چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب کې نه وي راغلی بیا چې کله عدالت ته پیش کیږي جواب ورکوي دا کار ما په هوش او حواس کې کړی دی کله چې سحر ته فانسي کیږي د ده په بیرک کوم سپاهي چې مقرر دی هغه فرمایي د غازي د کمرې نه هغه کما قال علیه الصلاة والسلام انتہائی واجب الاحترام قابل قدر اساتذہ کرام قابل صد طلباء عظام او د بهر نه راغلو میلمنو او په سټیج تشریف فرما علماء کرامو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ نن چې ما ته فدی مجلس کې په کومه موضوع باندې د یو څو خبرو کولو موقع میلاو شوې ده هغه موضوع د ختم نبوت معزز سامعینو یو نبوت ته یو ختم نبوت ته سلسله نبوت د حضرت آدم علیه السلام نه شروع شوه دی او د دې سلسله اخیری کړای یعنی 50 نبوت ختم شوه دی آقا نامدار حبیب کردگار د نبیانو سردار خاتم الانبیاء محبوب المرسلین امام الاولین والآخرین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفی مجتبی مرتضی صلی الله علیه وسلم دے او دا زمونږ استاسو د ټولو دا عقیده ده چې د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم نه بعد بل نبی دی دنیا ته راتلو والا نشته بل نبی دی دنیا ته راتلو والا نشته او د دې عقیدې نه منکر کافر دی امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې یو څوک د نبوت دعوه وکړي یو کس د دې مدعی نه د نبوت دلیل غواړي امام صاحب فرمایي دا هم کافر دی معزز سامعینو د ختم نبوت په عقیدې باندې 1200 صحابه کرام رضی الله عنهم د خپل وینې نظرانه پیش کړله او مونږ ته دا سبق راکړلو چې د ختم نبوت په خاطر د وینې بهېدلو نه د مال لګولو نه انکار مکوئ او مونږ ته دا سبق وښودلو چې د ختم نبوت په خاطر کله هم د بزدلۍ مظاهره مکوئ اگر که لاسونه مو کټ کیږي کټ دي شي که سرونه مو کټ کیږي کټ دي شي که خپې مو کټ کیږي کټ دي شي اگر که جسم مو ټول ټوکړې ټوکړې کیږي ټوکړې ټوکړې دي شي خو د ختم نبوت په خاطر د بزدلۍ مظاهره مکوئ معزز سامعینو زره دې سټیج نه میرزایانو ته یهودیانو ته د میرزایانو ایجنټانو ته د یهودیانو هغې ایجنټانو ته دا یوه خبره کول غواړم چې موږ دیوبندیان یو او موږ د مرګ نه نه ویریږو انشاءالله دیوبندیان مړه کیږي خو د مرګ دیوبندیان مړه کیږي خو د خپلې خبرې نه نه وروستو کیږي معزز سامعینو د ختم نبوت په سلسله کې د عازی علم الدین شهید رحمه الله فانسی کړلو خو لیکن دا مسله بند نشوله د ختم نبوت په سلسله کې د عامر چیما شهید کړلو خو لیکن دا مسله بند نشوله عازی علم الدین شهید رحمه الله جیل کې دی هغه وکیل ورته وایي دومره صرف وایا ما دا کار په هوش او حواس کې نه دی کړی غازی ورته فرمایي تیزه رڼا راتلله ویل ما منډه کړله حسینه غازي دننه اور لګولی وی چې ور مې کولاو کړلو غازي خپل رب ته سر په سجده و انتظار مې وکړو غازي سلام وګرځوو پوښتنه مې ترې وکړه غازي دا څه مسله وه هغه خاموش پاتې شو ورته مې فرمایل غازي دا راز د ځان سره خاورو ته مه وړه سحر ته فانسي کېږي غاړه مې ورته ورکړه په ژړا شوم ورته غازي جواب راکو ویل لږ ساعت مخکې خوب مې لیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام خوب کې راغلي وو راته یې فرمایل عازی علم الدین یریږي خو نه ما ورته وویل نه یریږم بیا یې وفرمایل عازی علم الدین که یریږي موږ دې له ځان سره بوځو ما ورته وویل نه یریږم فرمایل عازی علم الدین سبا ستا موږ ته راتګ دی موږ ته چې راځي د روجې په حالت کې راشه روجه ونیسه راشه او حوض کوثر باندې به دې روجه ماتې موږ سره وي بیا یې وفرمایل عازی علم الدین کله چې سبا له تا نه د اخري خواهش پوښتنه کوي ورته وایه دواړه لاس مې کولاو کوي دواړه لاس مې پرانیزئ زه د پانسۍ هغه دار ښکلول غواړم زه د پانسۍ هغه رسۍ په خپلو لاسونو خپلې مرۍ کې اچول غواړم عازی علم الدین چې دې خلکو ته پته ولګېږي چې د الله په ناموس باندې ځوانان قربانۍ ورکول د ځان دپاره عزت ګڼي الحمدلله واخر دعوانا الحمدلله رب